الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد محترم معزز زونغ درس اغا سيكو أغيتو لكي غاداب دا سفر اغا داب دا كم حاجته زیا غله په کار اچ په دغه دا آداب باندې دغه شان ځان پوی کی آداب د مزدکی شپغم شرط د شپغم شرط آداب د سفر نه داد چی ايوب ته ادان جن جميع المعاصي دا جس بعد ټولو گناهونه ځان بچ کی چا تبن خل باندې zarar رسي ان بچات پلاس باندې وعا حدیث بهات کی چې المسلمن سلمونه مې لسانه وې دي دیو جنا کوشش وکې چې په دغه حد کې د ټول گناهونو د لاسونو د خپل د جبې نه په امن کې شي دغه شان حجان باندې باندی بټیل نه راوړي حجان باندې باندې واجبو نه زحمه جوړي زکات چې هغه د پارې جکم تکلیف ته بیا حجان تکلیف رسیږي لکه زیات خلک چی هغه کوشش دا کی چمونګه حجر اسود کول کو دا حجر اسود کول ول دا سنت لیکن کله چې انسان تل کې خلکو تکلیف رسي نو دا رلو یو ګنادا نو دا شان دا غنه بم ځان ساتي ول دا چې دا انسان با دخلك مه سکن مامامه تم نه کی چاګه تمنګ او تاسو پختو کی چغلی وایو انبه جکم د غیبت کی زکه چې دا زیاده غیبت نه دی غیبت او درشان مامامت او چغلی کول دا سم د ګناه کبایر نه دی نو درشان اجسیو د پاره تعلیم دې چغور ځان ساته دا سې نه چې پدی کی چرتاخته شي دیو جن دل په کار دي چې د ملګرو خدمت کوي دا خدمت کول باند باند دی باندې الله میلاويږي ووم دغه شانداده به سفر نه اغه د دې چې د حج سبه په دې د ه احکام باندې ځان پوي کوي کم چې د حاج او عمرې احکام دي د بس دکي زکه چې وې انسان کلا یو عمل کې نو دغه عمل باغز دکړي مخکي بیا اغه عمل کې مخکي هغه د پاره تعلیم دی زکه چې یو انسان څامل کوي دغه عمل به مخکي دغه عمل د پاره اغه علم زده کړي بیا به دغه عمل کوي اتم ادا مود سفر نه دادې چې دیا ما سفر په ټولو هغه واجبات باندې احکام باندې عمل کی کوم چې د لپاره حکم ده د الله رب العالمین د باندې فرض کړی دي لکه د منځو پابندي کول د جماعت سره د جماعت سره منځ کول د غشانو ری تعاد کول لکه د قران کریم تلاوت شو ذکر شو د غشانو دعاګان شي مسلمانان سره احسان کول کیاغه قولی او کفالی وی خلق تلار خودل یو مسلمان دغه شان په حج کې غلط شو اغه نه خمار وکشه زیاته روښوې دی اغه سر تعاون کول لا ټول جکم دغه تعاون دی دا ټول اجر او ثواب دی دغه شان په حج امر بالمعروف او نهی المنکر مسلمان سره خپل باندي راوي کول پاسان طریقبان دي خبرې کول دهغاترم ادب دي دادہ به سفر نه نه هم دا یو ادب دي چې دره حجس یبا چې کله سفر کوي نو خپل ګری اختیار وکي چاله کدی ملګری سره ملګره کوي ګم یو عالم دي سفر کې هغه چا سره سفر کوچی هغه پی ځاني اغه دینداری او در شان دغه چې سفر اختیار وکړي کم خلک په احکام وباندې پويږي پدې پويږي چې دې ځما خیر خوا دي لسم دادہونه دادي چی ډیر ښه اخلاق بکه اخلاق یو نمونه جوړيږي او در شان صبر استقامت بکه تکلیف پرازی لار کیبه تکلیف وی حرم کیبه تکلیفی مزل بئی ثواب کیبه تکلیفی سعی کیبه تکلیف وی یاچ مینات تکلزی تکلیف وئی تکل درشان د مینانا عرفات او عرفات به مزدلفی ته مزدلفین میناتا دا ټول مشقت تکلیف دی لیکن دی وخت کیبه صبر نکاره اخلی استقامت بکی انکلک میوملګریټاتہ تکلیف ورسو طب افقی خلق سرا نرمی کول او درشان عجلت نکول تلوار نکول منډی نه وهل که محکم چکی د احکام په سېطريقه باندې ادا کی او درشان سحاء کول توازو کول او درشان د خلق سرا په نرمۍ باندې په عادل باندې په رحمت باندې دا ټول اجازه شان جکمه د هغه احکام په دغه طریقه دا کی دا حیا او صدق دا خوشاله خبري ملګرو تکول یو ولسم دا دابونه دادی چی دغه هیجسب دب وصیت کې خپل اهل تابچو تا خپل کور ولاته پدې باندي چې الله نه وېریږي په تقوا باندي وصیت کول مانزه باندي وصیت کول پنی کمال باندي وصیت کول چې کله زین دا وصیت پکې دغه شان دولسه ما دا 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 سفر نه حجې به د پاره چې دې کړه وځینو غو داغانې بوي چې کومه داغانې نبی کریم صلی الله علیه وسلم سفر کوي لیدي او درشان چې کلا جاس تخې جي یا سر له باندي کوم دازي ګاړې کیزي دا دب تاسو دکړیو داو غو داغانې ب تاسو دکړي په دغه داغانو باندي به کوم ديستا هغه کوم دي سفر وی چې تاسو تاسو په سفر کې الله خیر او برکت وو اچي دا نو ساده وو چې حجې شېب د پاریاد کوم د محتمر عمره كون کې د پاره دا لازم دي چې آداب زده کی الله نو سوال کوي چې الله رب العالمین زوم دا سفر د خیر برکت او برکت سفر وګرځي د خوشالۍ وګرځي او د شان دا سفر زونګا سبب د گناهونو د بخلو ګرځي الله چې کوم حجان راغلي دي يا کوم راتون کې دي يا الله دا حج د ټول نه قبوله منزور ګرځي او الله رب العالمین مونږ ته صبر او استقامت او دغه شان خلقو د پاره د خدمت کول توفيق راکړي چې حجانو خدمت وکړي الله رب العالمین دا داسې او فرزده چې د تمالیو بدني ویلې کیږي الله رب العالمين من قبول يقبول من واخر داوانا ان الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته